اذا یو کس قبر ته کې مرکز کړل لا او هغه ویځ به قبر نه ویډیو کوم او د قبر کې لاندې څه صورت حال دی نو چا کله کې مرکز کړل لا قبر ته کوشو د پاسې به تبه کې هو دلی نو په دې کې چې لو شو د ټول حقیقت د سرکم د ډیر زیات عبرتناک واقع ده د ټول حقیقت تاسو شو کوم واقع تاسو ویډیو کې شو کوم نو ویډیو د لپاره ته خیر وګورئ لازم ملګرو زو ویډیو ته ملګرو دا یو کس هغه خپل ملګری یو ملګری وو د دې ملګرو نو په دې کې یو ملګری وو هغه واده وو د واده نه څو ورځې مخکې دښمنانو قتل کو چې کله هغه دښمنانو قتل کو نو هغه چې کم دی نو هغه لی قبر وکنلو مزدوري هغه لکه وایي قبر کې مزدوراني نو هغه په دیرو کې ناست یې هغوی قبرونه کني نو هغوی قبر وکنلو د دې هلک چې کم دوه ملګري وو نو هغوی د قبر خواته کېناستله او خلک هغه کم چې هغه مزدور وو قبر چې وکنلو نو هغه خوا سیټ ته کېناستلو نو دا هلک چې کم دی نو د دوو ملګرو په قبر خبرې کولې د قبر چې د قبر دیسې عذاب یو یا د یېرې خبرې کولې که تاسو خیال وي نو خلک لکه دا قبر لاړ شي نو دغه شان یېرې پیدا شي نو دوی خبرې کولې نو په دې کې د یو ملګري ته رینګ رالی نو هغه رینګ ته رالی جو موبایل له لاس نه خلاص شو ښکته قبر ته ولیدو چې قبر ته ولیدو نو هغه د قبر نه موبایل ورکو شو او موبایل یې راواخیستو خبرې په رینګ باندې وکړلې ښه چې کله رینګ کټ شولو نو دې ملګري سوچ وکړلو د خپل ملګري ته وي د کوم ته چې رینګ راغلی وو نو دغې ملګري د بل ملګري ته وي چې زه دې قبر ته ورکوزېږم او دا موبایل کوزومه نو ته به زه به دغه شان ویډیو وکړم ته به ما باندې تبه کېدي او زه به ویډیو وکړم دی بل ملګري ډېر منې کوو چې مه کوه داسې چل مه کوه زموږ ملګری به پات شوی دی او هغه چې کم دی نو دا خلک پسه وایي چې دوی د ملګري په جنازه کې دا ملګری به پات شوی دوی به قبر کې دا مذاق کوي نو دې ملګري وي چې نه نه دا زه کوم زه دې خپل زه دې راواخیستو نو دې بل ملګري وي چې صحیح ته ځه وایي که نو هغه ملګري ویل چې دا ملګری کله ورکو شو د قبر ته دا کله ورکو شو نو کله دا ملګری دې قبر ته ورکو شو د بل ملګري د پاس تبه یاسه کې خودلې نو د ملګري چې کم دی نو هغه لاندې کوشو او هغه چې دین ټلیفون واغستو د بل ملګري ته ټلیفون کولو نو نه ټلیفون میلاوي نو میسج کېدو سیګنل مکمل غیب شولا خاج سیګنل کله غیب شولا نو د دې نه پس بیا د ملګری چې کم دی د پاس ملګری دوی چې لاندې خو سیګنل به نه دوی ځب کال کوم دغه سیل کله غو نه شو دوی چې یلک وسا بند شي خاو د کلا بند وسا بند شي او د دې گیس نه وزلاند اکسیجن نو زبې دغه کومه زبې د طبي ته وبس نو به سم به کسو نو چې کله ملګری دې ته بوت لاس کړلو نو هتا بای کلک شوې مکمل دي شوې لکه سم بي خو کلک شوې نو هغه نه راخته نو بیا د دې چې دین هغه مزدور خونه سوغت یې موږ چې لکه دا شته غشن چل وشو چې ته به وسه دغه کو نو هغه ملګری چې کله لاله نو هغه دغه سینه را ختی بي خک لکه شوي نو دوی سم یو وایره د دوی لکه وی چې اوس په داخله کې راشي جنازه به نو دوی زړه زړه خو دې خو بل قبر وګنل او بل قبر دغه کو باندې کوم ملګری هغه چې کله جنازه سو شو له نو دوی چې بیا دینو خپل تو خلک خبر کړل خلک خبر کړل نو د لوی هغه ټ ماشين دیان نو ولې شاورې ولا وستون دغه سي چې دا قبر کله ولا کو نو په دې کې دا کم ملګری نه وتې همدا به پادشاه یو مړ وو ګران ملګرو دې کیسې نه موږ ته دا معلومیږي چې هېڅ کله یو مذاق کول نه دي کول په کار ځکه چې الله فرمایل د قبر عذاب لکه شته دي د قبر کې چې کم دی نو ملایکې باندې تپوس کوي دوی چې کم دی نو دغه طریقه کول چې ویډیو به موږ وکړو نو الله ورسره لکه څنګه چلو کړلو ملګرو دا ویډیو چې کم دی نو ماته مخې ته راغله یو قاضي صاحب پیوان کړی وو پنجاب نو اردو کې ویډیو وه نو مایزه خپل بختنوس هم شدی کومه نو کیدیش دا ویډیو اوسې سات چالی عبرت دپاره جوړ کړي خو کیدیش صحیح همي نو د دې وسله کدون دغه نشته خو د عبرت دپاره غټ عبرت پکې زموږ دپاره دا پروت دی چې موږ لا هېڅ کل کول نه دي پکار چې موږ په دې سي مذاق وکړو په قبر پسې نو هېڅ کله موږ کول داسې نه دي کول پکار نو د ویډیو کتل ډیر زیات مننه دا ویډیو شارټ ونډ ویډیو مې ځخ خپل بوختنه وستا سوا پنیت باندې شری کما د ویډیو کتل ډیر زیات مننه سید جنابی شل چینل هم سبسکرایب کړئ وسماله دا کی اجازه ته ول وی الله فامان.